کیږي د دوی فکر کیږي کنه فی قلوبهم مرض پزړونو دوی کې مرض ده قلب تشریح می تبر وکړه پزړونو دوی کې مرض ده مرض څه دی مرض دا عارض کیږي بدن ته عارض کیږي پیخیږي ورته لاحق کیږي ورته او بدن په اعتدال نو باسي بدن د سنو باسي د اعتدال نو باسي او ضعف طرف ته بیاي دې څه ویل کیږي مرض کله کله چې کم دنه مرض ډیر شي سړی وجه نیم کنه ضعف کې پیدا کی مړی کی اوس دلته د دینه د ظاهری مرض مراد نه کم چې متوي چې بدن ته عارض کیږي او بدن د اعتدال نو باسي کمزور کی مړی کی دینه مراد څه شه ده مرضی باطینی تینه مراد ده ها شغله دیو دغه کفر او دا نفاق په خبره باندې پوه شو نو په زړونو کې دیو دغه کفر او نفاق راغی دغه ته اشاره ده دغه مرض ته څه شه ده مراد ده او دغه مرض هم سبب د هلاکت ته کنه دیو به دغه نعمتونو د اخرت نه چې کوم نه محروم کی او هلاکت کندي ته به واچي جهنم بولځي لکه څنګه چې د ظاهری مرض سړی کله مرګ تر سه سړی وجني دغه سی و چې کوم د دیو عام دغه بدی سرمدی ژوند بوله ختم کی دې مرض نه دغه باطینی مرض مراد ده ها فزادهم الله مرضا سوا کو الله تعالی مفزيات کو الله تعالی مرض د دوی زیات کو الله تعالی مرض د دوی څنګه زیات کو الله تعالی د شي زیات کو چې یو آیت کریمه باندې نازله ده دی وته انکار کاوه یو آیت باندې نازله ده یو وته انکار کاوه نو وګوره چې انکار وکاو نو مرض باطینی سوا کېده کنه نفاق او انکار آیا دا چې طلب د معجزې به کو چې موږ وخت ښکارا کېدل یو معجزه ښکارا کېدل دیو به انکار کاوه هغه مرض نفاق چې کم په دیو کې منافقت پروتو کفر کم پروتو برور خو سوا کېدل آیا دا چې دیو ته به هغه مسلمانانو ته چې کم دنو نعمتونه ورکړو پای باندې به هغه فتح او تنصیب کړ په جنگونو کې دوی د شکست ملاو شو دوی په خپ انکار کړه هغه مرض به سواش ولهم عذاب الیم دوی لپاره عذاب دردناک ته بما كانوا په سبب د هغه څه کانو چې ودوی بما په سبب د هغه څه کانو چې ودوی یکذبون چې نسبت د دروغ به کولو نو دا نسبت د دروغ به چاته کوو نسبت د دروغ به چاته کولو دا الله تبارک وتعالى د صفات تکنه دینه به انکار کاو دي ته به نسبت ته درو کو کم چې دا آخرت زندگی دا بعض بعد الموت ته ټول ته به انکار کاو دنه به څه کولو تکذیب به دې کو او دا چې کم دې کې دوه قرته دي اهل کوفه دا و یکذبون دا و په تخفیف سره یکذبون خبره پوښ انور قاریان په کې و چې دا یکذبون دي څه شي یکذبون په تشدید سره به معنا دا چې دیو په نسبت د دروغ کو نو به رسول الله سلام ته د رسالت انکار کو واښوي کو پوه نشي کذب دروغ څه ته وایي دروغ څه ته ویل کیږي اخبار د شی على خلاف ما هو به ته دروغ څه ته ویل کیږي الاخبار بالشيء على خلاف ما هو به پکم حقیقت باندې چې یو شی دا غینه ته چاته په خلاف باندې چاته خبر ورکړي دا دروغ وي لکه اوس مثال په تور باندې ماته دی ویل کړم زموږ دا درس روان دی د دې حقیقت دا دی چې موږ په جمعات کې ناس او درس کوو د دې حقیقت دا دی د دې ته بار چاته خبر ورکړي چې نه موږ په جمعات کې نه یو ناس موږ په کمره کې ناس په خبره باندې پوښوي د سي حلقه نه و د سي لګېدلی و نو د دې حالت هغه خلاف باندې ته چاته خبر ورکړي د سوي درو او د دې موافق ته خبر ورکړي د سوي اشتیا بما كانوا يكذبون فسبب هغه څه چې ودی چې دروغ به غنل وای دا قیل لهم ورکړه چې ویل شي لا تفسدوا في الارض فساد مکه وای فزمکه کې وای دا قیل لهم ارکل چې ویل شي ویلرا لا تفسدوا في الارض فساد مکه وای فساد څه وای فساد دا ضد صلاح دی ضد چاله صلاح په یو ځای کې صلاح امني داغه خلاف کول داغه ضد راوستل زوی حدیث فساد څه شی دیو به صحابه کرام چې کوم دي ایمان ناړول دا کوشش وکاو د قران کریم دی نه بیاړول د نبی اسلام دغه تصدیق نه بیاړول دا کفر او شرک چې کوم دا به خوراو خلکو ته قسمه وسوسه ورچولې دا نفاق په خوراو په خلکو کې دا د دې فساد په ځمکه کې پوښ قالو موعد انما بشکم خبر دادا بلندا نحن منچيو مصلحون اصلاح راوستون کیو اصلاح راوستون کیو فساد کون کیو اصلاح کون کیو
خبره پوه شو دې به کله ویل شو تاسو فساد مه کوئ پس مکه کې دوی وسه ویل نه مونږ خو سيو اصلاح کول کیو الله تبارک تعالی فرمای الا خبردار انهم بشک دوی چې هم المفسدون هم دوی فساد کول کړي ولکن لا شعورون دوی شعور نه لري ویږي نه اصلا فسادیان هم دي په خپل فساد باندې شعور په کوم نشته راځي د خپل فساد باندې پوښي یا خدا و چې دیو ته ناکم کار چې بدیو کولو ناکم کار چې بدیو کولو یعنی د مسلمانانو ته وسوسه ورچول خبره باندې پوښي دا بدیو غاڼه چې دا فساد دی خو دې ته ونیو چا ورکاو د صلح او کوم خلکو مت کې صلاح او اصلاح کو او یاد اله چې دوی ته شیطان او نفس دا فساد چې کم دی کنه د یو اصلاح کارا کړی دی فساد ته بدیو سوي اصلاح دا هم اصلاح کار کوي د نفس او شیطان ورته دا بد عمل خيسته کارا کړی دی بد عمل ته وي خيسته عمل ویل اصلاح به وته ویل ان کې هغه فساد ځکه به دا خبره کوله چې انما نحن مصلحون بشکم غا اصلاح کون کیو الا خبردار انهم بشکدوی هم المفسدون دیو فساد کون کړي ولکن لا يشعرون خذو شعور نه لري پیدا قیل لهم ورکل چې ول چې دوی ته امنو ایمان راوړی کما امن الناس لکه څنګه چې د نور خلکو ایمان راوړی چې صحابه کرام دي او یا چې کوم دی د اهل کتابنا عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ دا ملګری قالون ویل بدوی انؤمن من ایمان راوړو کما امن الصفا لکه څنګه چې د بیا عقلانو ایمان راوړی دی صفحه څه ته وایي خفت د عقل ته وایي د عقل کمزوري او سپکاوي ته ویل کیږي اتقم قلتوب وایي نو دیو به صحابه کرام د ایمان په شان دراوړلو مطالبه تر نه وشوله دیو باغ ته نسبت تصفح او نعوذ بالله الله فرمایا الله خبردار انهم شکدوی چې هم الصفها هم دوی بعقلان دي هم دوی قمقلان دي ولكن لا يعلمون خذ علم لري برت شعور نه پېښو چې شعور پکې نشته اوس وایي چې علم پکې نشته یو پدې نه وایي قمقلتوب خو بدی کړي وإذا لقوا الذين اركل جديو ملاقات وکړه دا کسانو سره امنو چې مؤمنان دي قالوا نوای دوی آمنا من ایمان راوړې مؤمنانو سره ملګری شي او سره کله ملاقات وکړي نو سوي ایمان راوړې لکه دې ایت شان نزول کې مفسرین فرمای چې ورځې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضرت علی رضی الله عنه روانو د منافقان دا مشر عبد الله بن ابي بن سلول منافق او د نور ملګری روانو د دې دا منافق وای دا مشر د خپل کشران ته ګوري زور زب دا صحابه ز څنګه دوکا کوم او د استاد څنګه دې نه واپس کوم چې راغی هغه ته مخامخ شو ابوبکر صدیق رضی الله عنه السلام علیکم صاحب څنګه یې ته خو چې کوم د خپل قبيله سردار ته خو شیخ الاسلام ته خو هغه څوک چې په غار کې نبی اسلام سره قرباني ورکړي دا ته خو هغه څوک چې تا د اسلام لپاره په خپل ځان او په نفس او په مال باندې جهادونه کړی دي دغه درغه اچم شګیری ته ګوره بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مخامخ شو السلام علیکم د پلانې قبيله سردار او تا خو دومره جهادونه کړی دي تا خو دومره قربانیان ورکړي دي او تفاروق په مابین فرق راوستون کې مابین د حق او د باطل کې یا حضرت علی رضی الله عنه مخامخ شو السلام علیکم اې د نبی له صلوات و سلام مبارک د ترزویه اې د نبی له سلام عزومه او په قریشانو کې د نبی له سلام نورستو سردار حضرت علی مبارک ته مخ راوړی منافقه دې خبر نه شه تیر شه دې خبر نه خلاص خبره باندې پوښ دا مدح ولا وکړي او بیا راو پښو خپل ملګرو ته ګوري څنګه مې چې کوم دې زنه وسغلول دا چې ما دا مدح نه وکړي دا خبره مې نه وکړي په تکلیف او ضرر در سمای سي پتو نه وکړه حالانکه دې خو نه دی وایي فکر دې راغی غرانه دا مدح مخامخ کول او دا چمچګيري کول دا د منافق کار دی دا هغه مشر منافق کار دی په دې ځبانه وګورئ تفسیر روح البیان دا مسله ذکر کړی په شان نزول د آیات کریمه واضح شو هلکه اخلاق دې ته نه ویل کېږي چې مخامخ چا تراشي وس چې قربان ورته کې او خپل پسې بیا چې کوم د خبرې کې ته اخلاق نه وي اخلاق څه ته ویل کېږي چې معامله دې د صداقت په شیشه هم معامله د صداقت چله مخامخ معامله د صداقت چله دې څه ویل کېږي دې ته اخلاق نبوي ویل کېږي
دقه اخلاق الله دي او ته شریعت دې امر کړی چې په دې اخلاق ځان خسته کوي معاملې د مخامخ او په شیشه دوه یو شان دی ازنه چې مخامخ چمچا لګي او په شیشه چې کومه دی بیا بڼي تی وباسي دا منافقت ته د الله بندگانو سجده منافقت ته واشوي کپونه وإذا لقوا الذين أركلوا شدوا ملاقات وكي كسام سر آمنوا شو مؤمنان قالوا وایدوی آمنا من ایمان راوړې وإذا خلوا هر کله چې دوی جدا شي الى شیاطینهم هغه مشران خپلوتا قالوا وایدوی انا معكم بشکم تاسو سره یو وګورئ منافق دو جهت لري دو مخ لري او دو جبې استعمالي دلته مسلمانان ته وي تاسو سره ایمان راوړې حال تجربه خپل مشران تلاړ نن تاسو سره دا منافق کاری ښه خبره باندې پوښ دی به دوه خبرې کوي دی به یو خبره نه کوي مسلمان به څه کوي یو خبره به کوي سیده ساده زړه دی په چوي او په خوشحاليږي او مسلمان به یو خبره او دا منافق به دوه خبرې دا منافق دومره خطرناک حالت دي چې په دې ځبن کومه تفاسیر لیکل شوی او کوم تفصیلی کړه بیانونه ډېر نو دیږي خو مختصر تاسو مطالبه بار کوي چې مختصر بس مختصر کار وکړو ها واښوي خبره وایذا خلو الی شیطانهم هر کله چې دی جدا شي خپل مشرانو ته قالوا نوایدو ان معکم تاسرایو ما مشران دې تبوزو کې چې سب تاسو زموږ سره څنګه یې تاسو غلط مسلمانان ته وایي چې موږ تاسو سره ایمان راوړی دی دیو ته په جواب کې وایي وای دا کار موږ زکه کوو مسلمانانو ته زکه او چې موږ ایمان راوړی انما بشک خبر دا بلنه دا نحن مستهزئون من خو اسی استهزاء کوون کیو په دې مسلمانانو پسې من خو دې څه پیشاړي کوي ځکه ټوکې مسخري کوي هاسي ورته چې موږ ایمان راوړم چرته ایمان راوړم خو تاسو سره حقیقت کې معامله تاسو سره ده هغه سره خو اسی دوکه کوو او اسی چې کوم استهزاء پسې کوو خندا پسې کوو وښوي الله تعالی فرمای الله تبارک تعالی چې ده یستهزئ بهم بدله د ټوکو مسخرو باور کی دی لاره سمنو چې الله ټوکو مسخري کړه به دبی ده څنګه وي یستهزئ بهم تمام مفسرین په دې څه فرمای یجازیهم الله په بدله ور کی دی لاره د دې د ټوکو مسخرو مسلمانانو په کم ټوکو مسخري کړه الله به بدله ور کی ويمدهم الله به ته مهلت ور کی یا په فریدی دی لاره فی طغیانهم په سرکشی د دوی کې یعمهون سرگردانا اے مترددون دیو مترددای سرگردانا وی اللہ تبارک تعالی بدی سرکشی کی پریدی سوخ پولا مولت ورکی دی دنیا کی نو یا به چې کم ده په دنیا کې راونی سي لکه غزوه بدر ته وګوره یا په نور غزواتو کې چې به راونی ول کنه او مردار شو یا به هغه آخرت هغه عذاب تپریدي چې هغه خو چرته تل نه لري نه پورې په خپل سرگردان پراته به خپل گمراهی کې کله یو طرف ته تللی کله بل طرف ته تللی کله یو خبره کړي کله بل ورستو بیا الله تبارک تعالی راونی سي استه واخر دعوانا